Ja, danke. Verkoppeln, Leute. Thank you.
جی مونږ دې ټیم کې راغلی نو تیا غلې تا او ما تیا غلې کې فل حال دې ټیم کې بیس پن نشته دی د دې مزه په خام کې نه تیا غلې کې مودل ته تاسو نه نارمل مونږ ته فل حال فل حال مونږ ته نه ښه وته مالا پیاز میسج نه مامو ته سکی مامو جو ته وینې نو خبرې کو سره کاو کنه ودې نه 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 ودا چې کله خوش بیا بغپ لا کوو
چې وښو جنې بچتے ہو رہا میرا مشر دے گا دیکھیے آپ نے پکا پھینکنا نہیں اس کو ہاتھ میں دینا تھا ہمو یہ پڑھیں گے یہ دوست ہمیں بنانا بھی ہاں